د کلام نه مخکې یو درې شعره دي چې ماته د ټول جهان نه ګران پیدا کا، ماته د ټول جهان نه ګران پیدا کا، ورپسې وګرځه جانان پیدا کا. مننه ماته د ټول جهان نه ګران پیدا کا، ورپسې وګرځه جانان پیدا کا. ورځ په ورځ پښتانه غلامان کېږي، یا مرویس خان یا عجب خان پیدا کا. ورځ په ورځ پښتانه غلامان کېږي، یا مرویس خان یا عجب خان پیدا کا. رقیبه داسې شرمېدلی ګرځې، رقیبه لږ ځان کې ایمان پیدا کا. مننه رقیبه داسې شرمېدلی ګرځې، رقیبه لږ ځان کې ایمان پیدا کا. د غزل مطلب چې دومره غرور نه چې انسان اډکي، دومره غرور نه چې انسان اډکي، بیخي د مکر نه جانان اډکي. مننه دومره غرور نه چې انسان اډکي، بیخي د مکر نه جانان اډکي. ګلاب ګلاب ځوانې دې رانه یوړې، سم د جنګونو نه افغان اډکي. مننه ګلاب ګلاب ځوانې دې رانه یوړې، سم د جنګونو نه افغان اډکي. سم دې بې وفا پسې ژړلې دي، زما د اوښکو نه ګریوان اډکي. سم یې بې وفا پسې ژړلې دي، زما د اوښکو نه ګریوان اډکي. ذکر د نبي مې پکې شوی دی، صدر صاحب ذکر د نبي مې پکې شوی دی، داسې لفظونو نه قرآن اډکي. مننه ذکر د نبی مې پکې شوی دی، داسې لفظونو نه قرآن اډکي. اخري شعر دی چې خواږه لفظونه دې په خوله راوځي، خواږه لفظونه دې په خوله راوځي، داسې غزل و نه عدنان اډکي.